تور دی په دې ښار کې د غرض لوګی راخور دی په دې ښار کې یو هجوم دی بلا شور دی په دې ښار کې د غرض لوګی راخور دی په دې ښار کې د ورځې پې ډاکه د شپې ډاکه وي د بې څوګه سړي کور دی په دې ښار کې د ورځې پې ډاکه د شپې ډاکه وي د بې څوګه سړي کور دی په دې ښار کې د حالاتو ورد مې وکړو دومره پوه شوم ژوند ماتم دی ژوند پیغور دی په دې ښار کې د حالاتو ورد مې وکړو دومره پوه شوم ژوند ماتم دی ژوند پیغور دی په دې ښار کې اذیت د غلامۍ دومره سیوا شو چې هر زنده لایق د ګور دی په دې ښار اذیت د غلامۍ دومره سیوا شو چې هر زنده لایق د ګور دی په دې ښار کې ادمیت پکې کردار کولی نشي ادمیت بالکل شمکور دی په دې ښار کې ادمیت پکې کردار کولی نشي ادمیت بالکل شمکور دی په دې ښار کې روټۍ نشته مایوسي خورم لګیا یم چې خالي زمونږ شکور دی په دې ښار کې روټۍ نشته مایوسي خورم لګیا یم چې خالي زمونږ شکور دی په دې ښار کې درته وایم رښتیا خفه پې نه شي د هر چا نه مې زړه تور دی په دې ښار کې درته وایم رښتیا خفه پې نه شي د هر چا نه مې زړه تور دی په دې ښار کې ستا وجود به ترې لمبې واخلي امیره حق خبره کول اور دی په دې ښار کې جوړ شوي دي ته راشه چې دا څه د پېښور نه دروړې درله نور نه شمه رانجه د پېښور نه جوړ شوي دي ته راشه چې دا څه د پېښور نه دروړې درله نور نه شمه رانجه د پېښور نه مري به هم خو راځي به دا یو غېږ د پښتنو ده په هېڅ نه کلاریږي پښتانه د پېښور نه مري به هم خو راځي به یو غېږ د پښتنو ده په هېڅ نه کلاریږي پښتانه د پېښور نه په زور جبر ونه شو خو زولی درته غواړومه ظالمه بس که که نه زه د پېښور نه په زور جبر ونه شو خو زولی درته غواړومه ظالمه بس که نه زه د پېښور نه داسې د صفت د کمیستو راته چا کړې مونږ خو راوړو کمیسونه سره د پېښور نه او اکثر به مې په ژمي د پلو ګوړه نیوله چې چېرته به هم راغله مېلمانه د پېښور نه اکثر به مې په ژمي د پلو ګوړه نیوله چې چېرته به هم راغله پښتانه د پېښور نه او مور مې هسې په یو شان کې کړله راته تېره جهانه تاله هم کوم واده د پېښور نه نظر چې مې د سترګو په جنت کې لیونی شو یو شور شو چې غني په محبت کې لیونی شو نظر چې مې د سترګو په جنت کې لیونی شو یو شور شو چې غني په محبت کې لیونی شو وختونه ورته ټیټ شو خو دا سر ورته ټیټ نه شو دا زړه چې مې پوښتنو په غیرت کې لیونی شو د در په سر ووی چې باغي یم لیونی یم جانان ترې غاړه تو کړه بغاوت کې لیونی شو هغه صدر صاحب بخښنه غواړم زه لږ لیټ رالم خو میخانې ته ستون شومه میخانه بند وه خو سارګل ساقي ډېر مهربانه شوه شراب یې دلته راوړه نو ستاسو په اجازت دا شراب وڅښم او که نه وڅښم ساقي یې ومیړل تسبې او شراب دواړه چې هم دم کمه ثواب او عذاب دواړه ساقي راومیړل تسبې او شراب دواړه چې هم دم کمه ثواب او عذاب دواړه زړه مې زار ستا له بڼو نه تودې کم کړه چې ونه سوځېږي سیخ او کباب دواړه زړه مې زار ستا له بڼو نه تودې کم کړه چې ونه سوځېږي سیخ او کباب دواړه په ځوانۍ کې یا د یو شه یا د بل شه سره نه ښایي مستي او ایجاب دواړه فیصله د هوا لاسو که سالش شو سرورانو ستا جبین او نقاب دواړه یاره کتی قیامت شو حمزه ته ترېنه هېر دې کړي حساب او کتاب دواړه صدر صاحب یو څو کسانو پسې ورځم زبرګان دي خو د خویندو حق نه مني حق د خور نه مني خو لاس کې تسبې زړې کړي دې بعضو خلکو هسې په جومات کې مصلې زړې کړي
حق د خور نه مني خو لاس کې تسبیح زړې کړي دی بعضو خلکو هسې په جومات کې مصلي زړې کړي ډېر غریبان په تمه د علاج کټ وخوړل د ډېرو شتمنو په بکسونو کې پیسې زړې کړي څه زمونږ خپله بېوسي او څه د یار غمونه د وخت څپېړو مو بې وخته مشاهدې زړې کړي څه زمونږ خپله بېوسي او څه د یار غمونه د وخت څپېړو مو بې وخته مشاهدې زړې کړي سبا رانه پوښتنه چېرته د خپل حق ونه کړي دلته یو شیخ دی خپلې خویندې په دې زړې کړي سبا رانه پوښتنه چېرته د خپل حق ونه کړي دلته یو شیخ دی خپلې خویندې په دې زړې کړي خاطره دومره د غربت غېږ کې مې ژوند کړی دی ماله به راغلې چې د خان زوی به جامې زړې کړي د صدر صاحب په اجازه څه به دننه لاړ شم ډېر لرې به ځم او که څوک ځي نو څلور پنځه کسه پکار دي وختي به هم ځم او تیاره کې به هم ځم او سیدالله جان برق صاحب سره یو مرکه کوو صدر صاحب ستاسو په اجازه زه خو فایده یم که فایده ځي ما سره دې راځي څوک چې په تمه د سورلو دي په مزه دې راځي زه خو فایده یم که فایده ځي ما سره دې راځي څوک چې په تمه د سورلو دي په مزه دې راځي زما په سر خو ډېر مزل دی په تیاره به وځمه څوک چې بېغمه دي بېغمه په غرمه دې راځي زما په سر خو ډېر مزل دی په تیاره به وځمه څوک چې بېغمه دي بېغمه په غرمه دې راځي ما خو په ټول عمر کې لنډه لاره ونه منته څوک که په ما پسې راځي نو په اوږده دې راځي د ډېرې مودې نه رهبرانه مو په یو ځای چورلوي څوک چې دا چور له بابا نه کوي هغه دې راځي